د پارندې برېښنا تولید بند د بشپړېدو چارې دي له خنډ او ځنډ پرته چټکې بشپړې شي. د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس الحاج ملا محمد حنیف حمزه، د ریاست الوزرا عالی مقام د دفتر لوی رئیس الحاج ډاکټر ملا عبدالواسي او له دوی سره مل پلاو په یو ګډ سفر کې د پنجشیر ولایت د پارندې برېښنا تولید فابریکې څخه لیدنه وکړه. دغه سفر په داسې حال کې ترسره کیږي چې له څو میاشتو راپدې خوا پنجشیر ولایت کې د برېښنا تولید فابریکې د چارو بشپړېدو لپاره د افغانستان برېښنا شرکت له قراردادي شرکت سره د خپلو نظارتي تخنیکي ټیمونو په ملتیا د دې پروژې چارو 99% بشپړې کړي. د ریاست الوزرا عالی مقام د دفتر لوی رئیس د یاد بند څخه د لیدنې پر مهال د افغانستان برېښنا شرکت رهبرۍ نه ستړي کیدونکې هڅې وستایلې او زیاته یې کړه چې ستاسې دا ډول روانې او ګړندې هڅې به یوه ورځ افغانستان د برېښنا له اړخه یو پیاوړی هیواد کړي. ورته مهال د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس د ریاست الوزرا د عالی مقام له دفتر لوی رئیس څخه مننه وکړه چې د برېښنا له یادې پروژې څخه د لیدنې په موخه دغه سفر ترسره کړ. نوموړي زیاته کړه چې موږ تل هڅه کوو چې د برېښنا د داخلي تولیداتو د زیاتوالي په موخه چټک ګامونه واخلو. ورته مهال د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس قراردادي شرکت ته سپارښتنه وکړه چې د دې پروژې چارې دې پرته له کومې نیمګړتیا او ستونزې څخه بشپړې کړي او دغه راز د افغانستان برېښنا شرکت د پروژو د تطبیق مسؤلینو ته هم سپارښتنې وشوې چې د پروژې له کاري بهیر او کیفیت څخه دې پرته له کوم ځنډ څارنه وکړي ترڅو د پنجشیر ولایت ولسونو ته د صنعت، تجارت او زراعت په برخه کې د داخلي منابعو څخه ډاډمنه او پیاوړې برېښنا چمتو شي.